السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ډیرو خوګو مسلمانان ورونو د رمضان المبارک میاشت 13 شوا لیکن یو دو مهم خبرو ته اشاره کول غواړم. اول دا دی چې کوم اعمال موږ په رمضان المبارک کې هغه شروع کړي او اضافه و، مثال په تور یو ورور شروع کړي و هغه تلاوت کو په عام ورځو عام ورځو کې نه کو، همدغه رنګ یې یا نفلونه کول د شپې تهجد شروع کړي و، نو ډیره ښه به دا یې لایقه به د مؤمن دپاره دای چې هغه به نه کټ کوي، ځکه مغه الله زمونږ ژوندی دی او مغه رب العالمین چې کوم دی موږ ته یې تمه لرو، همدغه رنګ یې د جنتونو امید د هغې نه لرو، همدغه الله دی که موږ یې نافرماني وکړو نو موږ له عذاب راکولی شي. نو په دې وجه باندې همدغه د دغې الله جل جلاله عبادت چې څنګه په رمضان کې په موږ باندې و، همدغه رنګ یې د هغې نه عام په ټول ژوند کې موږ له پکار ده چې وي وکړو په محبت سره په اخلاص سره، ځکه زموږ عبادت رب العالمین ضرورت نه لري، هغه د موږ نه اخلاص غواړي. اخلاص نو عرض مې دا دی چې هغې ته دوام ورکوي، دوام بیا خاص کر ځوانه طبقه چې کوم ده، ډېر هدف مې دی په دې کلیپ کې، ولې مشران چې کوم دي اکثر هغې الحمدلله کالو سر عبادتونه کوي، نو کوم ځوانان چې کوم دي د دین اسلام هغې د خپل اعمالو ته هغه دوام ورکوي، د شپې تهجد مې پرېږده، دا به تاله ډېره فایده درکړي، د مخې به دې ډېره رڼا شي هم په دنیا کې او آخرت خو خامخا هغه به دې رڼا وي. قبر موږ ته راروان دی، موږ ته برزخ راروان دی، عزتمندو جهنمونه دا لوی لوی مصیبتونه دي او لوی لوی پاټکونه دي. نو په دې وجه باندې باید چې هغه پرېنه دی، او د نبي صلی الله علیه وسلم طریقه هم دا وه چې هغه به یو عمل شروع کړو بیا بیا نه پرېخواسته، او الله جل جلاله همدغسې هغه بندې ډېر خوښي چې یو عمل کوي همیشه کوي، او ډېر کرته یو انسان نفلی عبادت کوي په هغې باندې د الله لوی دوست جوړېږي، لوی دوست ډېر اوږد خوږ حدیث دی چې هغه اوس نشم بیانولی، لیکن هغې کې دا ده چې ډېر کرته انسان بنده خپل رب ته په نفلونو باندې هغه ځان نږدې کوي، هغه د الله دوست شي. دویمه خبره هغه دا کول غواړم عرض چې په دې میاشت کې شپږ روجې نیول دا ډېر عظیم ثواب لري، داسې ده لکه ټوله زمانه چې هغه روژه شوی، ټول کال چې روژه شوی. حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من صام رمضان، و چا چې رمضان روژه ونیوله، ثم اتبعه سته من شوال کان کصیام الدهر، وایي بیا دا د شوال دا میاشت کوم ده، د دې شپږ روژې ورسره ونیولې لکه ټوله زمانه چې روژه ده. سبحان الله، د شپږ روژې دي ډېرې نه دي او اسانې دي، دا یو میاشت موږ ونیوله بیا پوه نه شو. افضله په دې کې دا ده چې یو ځلې سړی شروع کړي، او که نه وي نو داسې هم جایز ده چې په دې ټوله میاشت کې ونیسي، یوه یوه ورځ نیسه، خو دغه شپږ چې پوره کړي نو د ټولې زمانې د ټول کال ثواب د انسان کېږي، که د چا وس وي او که د چا وس نه وي هغه بیا مکلف نه دی. خو د دې سره سره دا اوله خبره هغه ډېره مهمه ده چې کوم اعمال هم کول هغې ته دوام ورکوي، الله به ستاسو د مخې رڼا کړي. ټول کارونه ټول مشکلات د الله په لاس کې دی عزتمندو، د هغې حل ټول د الله په لاس کې دی، او دا هېڅکله کېدلی نه شي چې ته د الله سره هغه تعلق پیدا کړي، د هغې سره ته اړیکه ستا مضبوطه شي او ستا مشکل هغه ختم نه کړي. دا و بسې که نه چې ته د الله دوست او د الله ولي جوړ شي، دا و بسې تا نه راضي شي، دا و بسې چې تا نه عذابونه لرې کړي او همدغه رنګ یې جنتونه دله در کړي. الله جل جلاله دې موږ او تاسو ټول مسلمانان چا چې کلمه ویلي اته واړه جنتونه ول ورکړي او د عذابونو نه دې وساتي، د ټولو مسلمانانو مشکلات د الله رب العالمین هغه حل کړي، ختم کړي، او د صحیح عبادت کولو توفیق د الله منترا کړي. هذا وبالله تعالی التوفیق والله اعلم.